وضعیت محیط زیست در شهرهای بزرگ افغانستان بسیار نگران کننده است. اما این مسئله برای مردم ملموس نبوده و جدی گرفته نمیشه و در ضمن برای مسئولان دولتی هم اهمیت چندان نداره و در نتیجه باعث بی‌توجهی ملت و دولت به این امر مهم و حیاتی شده است. امروز از آلودگی محیط زیست در افغانستان میگوییم و مطالب دیگری نیز داریم. با کاروان همراه باشین. سلام، زه داود صدیقی ام او تاسو کاروان ګورئ. خبرونه به له افغانستان څخه په راغلو رپورټونو پیل کړو. د جلال آباد په ښار کې د ریکشاو او زړو موټرو ډیروالی د هوا د ککړېدو او ښاریانو ته د ستونزو د رامنځته کیدلو لامل ګرځېدلی. د ننګرهار د چاپیریال ساتنې اداره وایي د چاپیریال د پاکوالي لپاره یې د عامه پوهاوي یو شمېر پروګرامونه پلي کړي چې تر ډېره حده اغېزمن هم تمام شوي دي. نور حال احمد ولي یوسفزی وړاندې کوي. په جلال آباد ښار کې ورځ تر بلې د نفوس زیاتوالی او تر څنګ د زړو موټرو او رکشاو ګڼه ګوڼه د دې لامل شوې چې د ښار چاپیریال ته زیان ورسوي. د ننګرهار د چاپیریال ساتنې د ادارې مشر یحیی غفوري وایي چې د بې کیفیته تیلو کارول او له امله یې د دود تولید هوا ډیره ککړه کړې ده. د رکشو د ازدحام وجه ده، د زاړه موټرو زیاتوالی وجه ده، خصوصا لکه په سخرود ولسوالۍ کې د بټیو مشکلات دی. یو تعداد نورې داسې ستونزې دي چې هغه د چټلیو د نورو هغه نه د ښاري اوسیدونکو نه پاملرنه ده. د هوا د ککړوالي له امله واړه ماشومان ډېر ژر په بېلابېلو ناروغیو اخته کیدای شي. د ننګرهار د مرکزی روغتون ډاکټران وایي چې ډیر داسې ماشومان ورسره بستر دي چې د ککړې هوا له کبله ورته ناروغۍ پیدا شوې دي. ککړه هوا د څښاک په اوبو او خوړو ژور اغېز لري، خو کله چې چاپیریال هم ورسره ستونزمن شي نو بېلابېلې ناروغۍ رامنځته کیږي. پاک اوبو تهیه دا ډیره مهمه ده په دې موسم کې که زموږ وطنوال پاکې اوبه وڅښي نو ډیرو ناروغیو مخنیوی به وشي. معارف په خپله برخه کې کولی شي روغتیایي پیغامونه د دوی په کریکولوم او درسي نصاب کې شامل ده. په دې موسم کې د ناروغۍ مخنیوي لپاره خپل په برخه کې پیغام حج او اوقاف د مساجد د لارې کولی شي. د چاپیریال په ککړتیا کې د کثافاتو بې ځایه غورځول او په ښارونو کې د ولاړو اوبو ډیروالی هم مهم منفي اغېز لري، خو د ښار او خپلو کورونو چاپیریال پاکوالی بیا ډیر په خپله په خلکو پورې تړاو لري. دا ښار ډیر چټل دی او دا پاکوالی غواړي. ښاروالۍ والا باید ښار ټول پاک کړي. تاریخي ډېرې دي، بالکل زیاته ګرمي ده پوه شي، او زه دا غواړم چې د ښار صفا شي. هر ځای کې دا ګندونه دي پوه شي، ډېرې مېړې ښار چې دي هغه راغورځي پوه سره غاړې ته. د دغو ستونزو د حل لپاره هم د ښاري ژوند فرهنګ ته اړتیا ده، او له بل لوري ګڼې ادارې دا مسؤلیت لري چې د پاک چاپیریال د ارزښت په برخه کې یو شمېر پروګرامونه ولري. د معرف ریاست سره هم تړون امضا کړو. د هغې له طریقه په هر مکتب کې موږ د شاګردانو ته لس دقیقې وخت په هر وخت مکتب کې ونیولو تر څو د دې له لارې ټول کورنۍ ټول شاګردان په دې پوه شي چې چاپیریال څومره اهمیت لري، څومره مشکلات موجود دي، د مشکلاتو حل لپاره. د جلال آباد په ښار کې د نورو موټرونو تر څنګ یوازې له زرو څخه زیات رکشاوې تګ راتګ کوي چې ډیره برخه یې پخوانۍ او زړې دي، او ډیرې یې له بې کیفیت ارزانه تیلو څخه هم استفاده کوي چې د چاپیریال لپاره د باکیفیته تیلو په پرتله څو برابره زیان لري. احمد ولي یوسفزی، امریکا غږ، د ننګرهار ولایت. هرات مشهور به شهر ناجو هاست. موجودیت درختان سر به فلک ناجو در حومه های این شهر زبان زده عام و خاص می باشد که حالا به یک کمربند سبز حفاظتی مبدل شده است. از سوی هم مسئولان محلی هرات از تلاش های جدی به خاطر وسعت دادن کمربند سبز در اطراف شهر هرات خبر می دهند. شرح بیشتر در گزارش فاروق فیضی. درختان سر به فلک کشیده این ناجوهای شهر هرات در افغانستان شهرت زیادی دارد. این درختان سبز کالا روزهای آخر زندگیشان را سپری می کنند، میراث شهر ناجوها می باشد. کمربند سبز حفاظتی در حومه های شمالی شهر هرات از مهمترین بخش های حفاظت محیط زیست در این ولایت به شمار می رود. حالا اما تلاش می شود که این کمربند سبز وسعت زیادتری پیدا نماید.
ولایت هرات خوشبختانه در سطح افغانستان از لحاظ محیط زیست نمونه هست. از یک طرف نجوهای هرات، شهر هرات زیبا ساخته و از طرف دیگه در اواخر شما شاید از این هستین که ریاست محترم شورولی نسبت به گذشته کار بیشایبی کردند. فضای سبزی که در هرات وجود داره در اکثریت ولایت افغانستان وجود نداره. خوش‌سالی های چند سال اخیر و کمبود امکانات اداره حفظ محیط زیست و شاروالی هرات باعث شده بود که قسمتی از این درختان از بین برود. مسئولان شاروالی هرات میگویند که برای سال جاری و سالهای آینده برنامه های مشخصی را به خاطر احداث کمربند سبز و ترویج فرهنگ حفاظت از محیط زیست مناسب را روی دست دارند. در توسعه کمربند فضای سبز که در قسمت شمال شهر واقع است، ما میخواهیم این سلسله پارک تخت سفر را میخواهیم از خوجه سویر شروع کنیم و تخت سفری را وصل کنیم و پارک ملت را میخواهیم آرام آرام به طرف به امتداد جدید ترغندی این را در پلانهای بعدی ما است که میخواهیم این را اضافه کنیم، ولی یکی از چالش های اساسی آب است. باشندگان هرات از این برنامه های مسئولان محلی استقبال میکنند. آنها میگویند که به دلیل افزایش روزافزون وسایط نقلیه و گرد و غبار در داخل شهر نیاز به ساختن کمربندهای سبز بیشتری در قسمت‌های شمالی شهر هرات است که باید مسئولان دولتی در این عرصه کوشا باشند. و با توجه به اینکه هرات در تابستان شاهد بادهای 120 روزه و بادهای میباشه که از سایبریا و مناطق قطب شمال میآیند و این مسئله باعث میشه که یک اندازه فرسایش خاک ها هم به وجود بیاید و این خاک ها وارد شهر و محیط شهر بشن، این مسئله اگر به معنای واقعی زود تطبیق بشه در جلوگیری از فرسایش خاک ها و همچنان تصفیه هوایی که ناشی از آلودگی هوای بادهای 120 روزه می باشه میتونه خیلی موثر باشه. بر اساس آمارهای نسبی گفته می شود همکنون نزدیک به 3 میلیون نفر در شهر هرات زندگی می کنند که این کتله بزرگ جمعیت نیاز به محیط زیست مناسبی دارند که باید دولت مردان در این عرصه تلاش‌های جدی از خود به خرج دهند. فاروق فیضی، صدای آمریکا، هرات. در کنار ده‌ها عوامل دیگر در آلوده ساختن محیط زیست و هوای شهر، یکی هم سرک‌های خامه می‌باشد که باعث خاکباد و آلودگی هوا می‌گردد. در مورد نعیم اتل از مزار شریف گزارش دارد. در 10 سال گذشته بیش از 100 کیلومتر سرک داخل شهر مزار شریف به شکل اساسی آن اسفالت و یا هم کانکریت ریزی گردیده است که این عمل باعث کاهش قابل ملاحظه تراکم خاک در فضا و آلوده شدن هوا گردیده است. غبار به فضا صعود میکنه و یقینا فضای شهر مزار شریف اکثری وقت آلوده میباشه که خوشبختانه در یک اواخر شهردار محترم مزار بیش از 130 کیلومتر سرکای درون شهری را اسفالت کرده که این یقینا برای آلودگی هوا و برای از بین بردن لوش، خاک و فاضلات این البته اثرات مثبت به جا میگذاره که یقینا به نفع شهروندان شهر مزار شریف میباشه. مسئولین شاروالی مزار شریف میگوید که در سال جاری نیز سرکای زیادی را در پلانهای انکشافی شامل ساخته است که بیشتر آن در داخل شهر و در ساعات مسکونی مزدحم شهر می باشند که نه تنها در رفت آمد مردم بلکه در زیبایی شهر و حفظ و پاکی محیط زیست نیز تأثیر قابل ملاحظه خواهد داشت. شاروالی مزار شریف در سلسله بازسازی که در شهر مزار شریف انجام می دهد در سال جاری یا سال 1393 هجری شمسی در نظر دارد تا 21.5 کیلومتر سرک های فرعی داخل شهر همچنان سرک های اساسی و کمربند اول القوی شهر مزار شریف در معرض قریزی قرار بده. به این قسم تقریبا در حدود 10 کیلومتر سرک درون شهری را در معرض کنکریت ریزی قرار میده. با تطبیق پلان یک تغییر کلی در حفظ محیط زیست در شهر مزار شریف رونما میگرده. اما هنوز هم کارهایی هست که باقی مانده. بیشترین سرک های شهر و یا هم اطراف شهر تا هنوز هم اسفالت نشده که نه تنها باعث کندی رفت و آمد آبرین و ارادجات می گردد بلکه آلودگی هوای آن باعث شکایت مردم محل نیز گردیده است. بنده نزدیک همی خودم سرک خانه ما بوده باش ما است
ما از دست از طرف زمستان از دست گل لای اینجا هیچ نمیتونیم که نه خرد ما نه کلان ما نه موترای ما باور کنن که از دست گل لای ما اینجا رفتی و برو مرور کده نمیتونن و از طرف بهار از دست خاکبات اینجا این مردم اینمی ساحه عموما خرد کلانش میکروب این مرض سبینا تنفس میکنن هیچ روزال ندارن. سرک های غیر معیاری و اسفالت نشدن نه تنها باعث آلودگی هوا میگردد بلکه باعث فرسوده شدن زودهنگام وسایط نیز میگردد که خود را برای تولید گازات مضر توسط ارادجات فرسوده مساعد میسازد. نعیم عطل، صدای امریکا، مزار شریف. کاروان به نظریات شما عرض میگذارد. به همین منظور در شبکه‌های اجتماعی حضور فعال داریم. در فیسبوک، یوتیوب، وب او ایمیل للاری لمک سره په هر ځای او هر وخت کې اړیکه نیولی شي. کاروان ساز وړاندیزونه او نیوکې په فهم کې نیسي. تاسو ټول څخه ډیره ډیره مننه چې د انټرنیټ لاري کاروان ګوري او په اړه خپل نظر څرګندوي. یادونه وړ ده چې تاسو نه یوازې همدا خپرونه بلکې د کاروان ټولې تیرې خپرونې زموږ د یوټیوب په چینل کې کتلی شئ. مننه تل ستاسو د نظرونو او وړاندیزونو په هیله. سلام. توافق کاندیدان رئیس جمهوری افغانستان در مورد بررسی تمام آرای دور دو انتخابات با میانجیگری جانکری، حمله خونین انتحاری در پکتیکا، حملات هوایی اسرائیل بر غزه و پیشنهاد آتش بس در منطقه، آخرین تحولات سیاسی در عراق، ضیافت افطار در قصر سفید با میزبانی رئیس جمهور اوباما و بردن جام جهانی فوتبال توسط آلمان از اخبار مهم این هفته بود که تفصیل آن را در این گزارش به توجه می‌رسانم. کمیسیون شکایات انتخاباتی در تازه ترین واکنش تحولات تازه در روند انتخابات افغانستان را استقبال کرد. عبدالله عبدالله و اشرف غنی احمدزی به میانجیگری وزیر خارجه ایالات متحده آمریکا جان کری روی تفتیش مجدد بیشتر از 8 میلیون رای توافق نمودند. بنیاد انتخابات شفاف افغانستان از خاتمه یافتن بنبست انتخاباتی و توافق میان نامزدان استقبال کرد. روزی شنبه در ولسوالی ارگون ولایت پکتیکا در اثر انفجار شدیدی که گفته می شود توسط یک موتر مملو از مواد انفجاری صورت گرفت بیشتر از 40 تن کشته و ده ها تن دیگر را مجروح ساخت. رسانه ها از قول مقام ها در وزارت دفاع ملی افغانستان آمار کشته شدگان رویداد را تا 89 تن گزارش کردند. این انفجار یکی از مهمترین انفجارها در مناطق جنوب شرقی کشور طی سال روان است. شورای امنیت سازمان ملل متحد، ایالات متحده آمریکا و جامعه بین المللی این انفجار و کشتار غیر نظامیان را در ماه مبارک رمضان محکوم و تقبیه نمودند. اسرائیل به روز چهارشنبه حملات هوایی در باریکه غزه را یک روز پس از آن ادامه داد که طرح آتش بس پیشنهاد شده از سوی مصر توسط گروه حماس رد گردید. حدود 200 نفر در غزه از زمان عملیات نظامی اسرائیل بر غزه کشته شدند. اسرائیل حملات راکتی و هوایی را برای پایان دادن به حملات راکتی حماس در هفته گذشته آغاز نمود. در ایالات متحده آمریکا دور از اخبار سیاسی، باراک اوباما رئیس جمهور ایالات متحده شام سه‌شنبه در قصر سفید میزبان ضیافت ویژه افطاری ماه مبارک رمضان بود. وی در این ضیافت طی سخنرانیش گفت امشب یادآور وجیبه ها و مسئولیت های ما در برابر یک دیگر است. وی همچنان به نارامی های عراق، شرق میانه و سوریه اشاره کرده و گفت افراد وجود دارند که به عوض آبادی بیشتر دست به ویرانی می زنند. در ضیافت افطار سالانه در قصر سفید افراد سرشناس مسلمانان آمریکایی، سفرای کشورهای اسلامی و سایر کارشناسان جهان اسلام در آمریکا شرکت نموده بودند. و خبر ورزشی این هفته در بازی‌های نهایی میان تیم‌های آلمان و آرژانتین به روز یکشنبه تیم ملی فوتبال آلمان و تیم آرژانتین با یک گل پیروز شد و برنده جام جهانی فوتبال برزیل امسال گردید. تیم ملی فوتبال آلمان روز چهارشنبه با لقب قهرمانی جام جهانی فوتبال به آلمان برگشت. د خبرو اترو په برخه کې د امریکا غږ آشنا رادیو د دری څنګ مسول اکمل داوی او د پښتو څنګ مسول ابراهیم ناصر را سره دی. غواړو چې د افغانستان د ولسمشریزو ټاکنو په تړاو یې څه بحث وکړو.
تاسو دوار تخرا خلاص بیم ورسل دې چې جنکيري په افغانستان کې د دوار نمندان ترمنز جولجاری وکړه او ورسل کې اوازی خبرې شوې چې دوی په کومو مواردو کې سره جوړ راغلي دي بیلابیل خبرې شوې دي په دې اړه ستاسو وروستي معلومات څه دي تازه دقیقه ویل تر دې وروسته چې دوی سره یو جوړجاړي ته ورسېدل ډېر یو نو سوې معلومات خبرې شوې دي په ټولنیزو رسنیو کې په عمومي رسنیو کې چې ګواکې دي ترمنځ جوړجاړي داسې وي چې راتلونکي حکومت به څه ډول یې دواړه نامزدان یا کاندیدان به سره راځي حکومت په ګډه جوړي صدر اعظم پوست به جوړیږي او له دې سره سم به قانون اساسي کې بدلون راوستل کیږي پارلماني نظام به راوستل کیږي زه فکر کوم تر ډیره برید پرې دغه د ناسم معلومات خپرېدل مسؤلیت خپله وه کاندیدانو پورې اړه لري ولې دی نن ډاکټر صاحب الله ویل چې د جانکيري په حضور کې د ډاکټر صاحب اشرف غني سره یو سیاسي تړون لاسلیک کړی دی او د ولس پراتلونکو ورځې کې به دا تړون خپور شي څنګه پېژنم چې دې تر اوسه په لیدا ترون ولې پټ ساتلی دی د دې معنی ده چې دا معلومات اوس خبر شوی دی دا دقیق نه دی سړی حکم نسی کولای چې دقیق دی کنه دی ولې هغه اصل معلومات چې دی هغه موثقه معلومات دا ترون چې دی دوه لاسلیک کړی دی هغه نسته اوس موږ څه کولای چې دا معلومات وایي سم دی یا ناسم دی اما دا د غیر رسمي سرچینو څخه معلومات راوتلی دی د ګنګوسي خبرې دی پراخ دی موږ اورو لیکن حکم نسی کولای چې دا ورشته دغه څه کوي هغه څه چې نن د ډاکټر صاحب الله له وینا څخه موږ اوریدل دا دی چې ترون لاسلیک شوی دی سیاسي ترون دی د ملي یووالي حکومت په جوړیږي څړول به جوړیږي صدر اعظم په پښکی ونډول لري کنه د هغه جزئیات دي چې تر اوسه پرې تایید شوی نه دي په رسمي توګه بله یو بل پوښتنه چې دی ورځو کې ډیر خلک سره مطرح و هم د درې ورځې د ملي یووالي حکومت د دې په مطلب اکثره خلک پوښتنه کوي چې دین نه مطلب څه ده ائتلاف ده دا کوم نوې خبر ده دا زړه خبر ده چې لبخوانه په دوړو نمندانو یا دوله کې څنګه دغه شې چې کوم دا وس څنګه ول چې معلومات تر اوسه پوری تفصيلات دوی نه دی ورکړي چې راووتل په څو شانو باندې د ښکارېدل چې دوی سره سلاسي وي دی او دا چې ټول رائے بل سره شمیرل کیږي او چرل کیږي به دوم شاید چې تاسو سره کښینی او د خبرو لار به دا مسله کوي او دوی لا په سره کښینی سي دي سره ګوري او د خبرو هغه لهجه سي دا غیر نرمه ده دا چې حکومت به دوی په ګډو سره جوړي دا غر رنگ به سي ډول به سي څوک به چی شي اخلي په دې باندې هیڅ تفصيلات نه دراوتلي د ملي وادت یا د ملي یووالي حکومت ائتلافي حکومت نوې څوکۍ جوړېدل دا څه خبرې دي چې دوړو خو بیل بیل نظرونه باندې لري کېدای شي موږ نه خبر کېدای شي د څه خبره شوی خو تفصيلات کېدای شي دوی هم الته نه سره دوی نه د خبره سره رسیدلي د باندې سره وتل د یو کاندید ول چې مل به په دې باندې تفصيل سره رغېدلی چې نوې څوکۍ به جوړیږي هغه به هغه بایلون کې کاندید سي هغه به اخلي بیا بل پس صدر اعظم جوړیږي په اساسي قانون کې بدلون راځي لوی جرګه بکشيني سره او بل کاندید ول چې نه داسي هیڅ شی نسته د ملي یو حکومت به جوړیږي هغه ائتلافي حکومت ته هغه یعنی د جمهور رئیس په خوښه به جوړیږي نوې جمهور رئیس نو په دې باندې تر اوسه پوری دی نه درسته لري دوی دا اوس خبري سره کوي کدی چې په دې باندې سروږي یو نتیجې سرور شي خو تر اوسه پوری دا نه معلوم چې د ملي یووالي حکومت څه ده bale bale خبر چې یو نومان ډاکټر عبد الله وکړه چې ویل چې په دې ورسل دی اټو بایلون کې نه دی لدی خبري سره د دومره دندورا چې د انتخاباته جوړه سو د خلکو کوتي پریس وی جنجالونه امنیتی ستونزې پیدا سوې تر اوسه پورې افغانستان کې حتی اقتصادي چاروبونه ډېر منفي اغیزې کړې ده د دې نه مطلب څه و دقیقا د دیموکراسي او د ټاکنو اصلي هدف دا دی چې دوه سیاسي جلا ډلې خلکو ته د ریږي خپل خبرونه ورکوي او دغه پر اساس خلک مشکې یو ته رائے ورکوي چې حکومت جوړ کړي که چیرې اوس دا دوه نوماندان سره کښین یو ائتلافي حکومت جوړ کړي یو صدر اعظم سي یو ولسمشر سي حکومت سره وویشي نو پښتنه دا چې د خلکو شاته رائے ورکړه دا دیموکراسي د ملیونونو ډالر چې مصرف سره د خلکو ګوتې پرې سپولې د دې نه هدف څه شو زه فکر کوم صحیح دي چې موږ باید په افغانستان کې پر ملي یووالي باندې تاکید ولرو لیکن ملي یووالي په یو سیاسي مبحث کې نه بلکې په یو عمومي ملي مبحث کې چې هر حکومتونه په افغانستان کې تیر سیدي په هغه کې ټول اقوام ګډون ولري نه د دوو ځانګړو ډلو نه د دوو سیالو په انتخاباتو کې ولاړو د ډلو دا که دې دواړه سره دونه جوړجاړی وکړي او حکومت سره په ګډه وشل سي نو د دې رایو شمیرل لپاره تفاهم ته هیڅ اړتیا نشته سره د اوسې رښینې د حکومت اعلان کې وایي چې موږ دا سره جوړو د هغه اندېښنې زیاتې بیا تاکید کوم چې یوازې نوماندانې په خپل کولی سي خلکو ته تفصیل او وضاحت ورکړي تر دې ګړی دې دغه تفصیل او دغه سپیناوی نه دی ورکړي په دغه دلیل دي چې خلکو ترمنځ ډېر ناپوهي رامنځته شوې ده او دغه سوې معلومات دي
یو نو نارامي خلکو په ذهنونو کې پیدا کړی ده. له تاسو دواړو نه ډېره ډېره مننه. کاروان دمه لري له موږ سره پاتې شئ. دور دوم انتخابات ریاست جمهوری در این اواخر یکی از بحث‌های داغ در افغانستان بوده و جوانان نیز از آن به دور نماندند. حرکت سیاسی افغانستان 1400 چالش‌های انتخاباتی را از یک دیدگاه متفاوت بررسی می‌کند. خبرنگار ما رخسار اعظمی در کابل با رئیس و یک عضو این حرکت صحبت کرده که تماشا می‌کنیم. شعیب رحیم، جوانی که سال‌های اخیر زندگیش را با مسائل سیاسی و اجتماعی افغانستان یک جا و موازی به پیش برده است. او تجربه چندین ساله کار با نهادهای اجتماعی و سیاسی را دارد. وی از بنیادگذاران حرکت افغانستان 1400 است و حال به حیث رئیس در این حرکت فعالیت دارد. علاقه‌مندی شخصی ما به طور است که ما بسیار زیاد تا چند سال گذشته در گروه ها و انجمن های جوان ها اشتراک کردیم و کوشش کردیم که هم بیاموزم و هم آهسته آهسته به اندازه توان و ظرفیت خود تاثیرگذار باشم که عضویت افغانستان 1400 را از بد به تاسیس شام دارم. شعیب رحیم بنبست های اخیر سیاسی در افغانستان را وابسته به چندین عامل میداند. وی به این عقیده است که قانون انتخابات همه را در چالش های اخیره که در افغانستان به وجود آمد در ابهام قرار داده است. چالشی که ما در دور اول و در دور دوم بیشتر دور دوم انتخابات ریاست جمهوری ما با مواجه شدیم برمیگرده به چند عامل به نظر من. اولین عامل او میتونه ای باشه که قانون انتخابات که پارسال تا اندازه عجولانه توسط پارلمان پاس شده بود، قانون انتخابات جوابگوی همچون چالش انتخاباتی نبود. نجلا حبیبیار، یکی از اعضای حرکت سیاسی افغانستان 1400، تحولات چند ماه اخیر افغانستان را نگران کننده می پندارد. هنوز هم افغانستان امکانات بسیار زیاد را دارد که پس سر به عقب با بسیار سادگی برسم. ولی خوشبختانه که نتیجه ای که به وجود آمد و این خودش نماینگر از این بود که بالاخره داخل به این تحلیل رسیدن که خب ما افغانستان در اولویت های کاری خود بانیم نسبت به این که مقام و جای و بالاخره هر قدرت برسیم. همچنان شعیب رحیم یکی دیگر از دلایل مشکلات در دور دوم انتخابات را ضعف مدیریت پروسه می داند. افراد و اشخاصی که تصمیم گیرنده ها و زمامداران این پروسه هستند بسیار زیاد قطبی و بسیار زیاد بر اساس محورهای قومی و لسانی تکیه میکنند که این متاسفانه بسیار زیاد جامعه ما را متضرر میسازه. یکی از دلایلش بوده میتونه که ما دیدیم که متاسفانه در فرض مثال در فیسبوک و تویتر و در دنیای مجازی در دوم یک حالت بسیار خراب را ایجاد کرده بود که برای مردم دور تعصبات قومی و لسانی بسیار تکیه می‌کردند. شعیب رحیم به عنوان یک جوان فعال در عرصه سیاست به این عقیده است که وقت بحث حاکمیت و دخالت جوانان در سیاست مطرح می‌شود باید جوانان متخصص در این بحث دخیل شوند تا از قومی ساختن و لسانی ساختن بحث‌ها جلوگیری به عمل آید. رخسار عظمی، صدای امریکا، کابل. په سیندونو او ویالو کې د کثافاتو شتون د چاپیریال د ککړتیا یوه عمده ستونزه ده. د مریلند ایالت د بالتیمور ښار دغې ستونزې ته د حل لپاره داسې یو ماشین جوړ کړی چې له اوبو څخه کثافات راټولوي. نور تفصیل په دې رپورټ کې. دغه ماشین یا څرخ د جونز فالز د سیند د پاسه چې د بالتیمور بندر ته تویږي نصب شوی. هر کال طوفانونه د ښار له کوڅو څخه ډیر کثافات او نور شیان له ځان سره سیند ته غورځوي او په دې توګه د بندر د ککړتیا سبب ګرځي. ادم لینکویست د واټر فرنت پارتنرشپ آف بالتیمور په نامه له هغې کمپنۍ څخه دی چې دغه ماشین کاروي. د باران له ورېدو وروسته د بالتیمور بندر کې کثافات ټولیږي. ځینې وختونه کثافات بیخي ډېر وو او داسې ښکارېدل لکه چې تاسو د بندر له یوې خوا بلې خوا ته ورباندې تېرېدلی شئ. پوکاڼۍ د ماشین خوا ته کثافات ته جهت ورکوي او هلته یې ښاښۍ دننه خوا ته کش کوي او یوه ګرځنده انتقالوونکي ته یې ورکوي چې هغه بیا
په یو ډمپستر کې اچوي. ډمپستر یو غوټه وهونکی تخت دی چې د کښتۍ په واسطه ساحل ته راکش کیږي او په کې بار فضله مواد سوځول کیږي او برقي انرژي ورڅخه جوړیږي. د اوبو څرخ د اوبو له سطحې د وړو جالۍ لرونکو کښتیو په واسطه د کثافاتو د راټولولو له طریقې څخه ډېر مؤثر دی. دانیل چیس چې د دغه ماشین په ډیزاین کې همکار پاتې شوی وایي دا کولی شي 45,000 میتریک ټنه کثافات هره ورځ راغونډ کړي. په یو وخت کې په یوې یا دوو ټوټو کثافاتو پسې د ګرځېدو پر ځای موږ یې په یو وار ټول راټولوو. چیس وایي د هغه کثافات دي چې خلک یې د کثافات دانیو پر ځای پر ځمکه غورځوي. پلاستیکی بوتلونه، قابونه او پیالې د اوبو څرخ له طبیعي انرژي څخه کار اخلي. زیاتره وخت د اوبو له جریان څخه او کله هم له شمسیو څخه په اوبو باندې چلیږي. کله هم د سیند اوبو له جریان څخه او کله یې بیا موږ سطلو ته اوبو ورپم کوو چې څرخ تاو کړي. د اوبو د څرخ تاویدل سیند ته بیرته د اکسیجن په ورکولو سره د اوبو کیفیت هم ښه کوي. چیس وایي په سیندونو او کانالونو باندې د نړۍ په هره برخه کې له ټکنالوژۍ څخه کار اخیستل کېدی شي، خو وایي په اوږدمهاله کې دا د حل لار نه ده. د حل اصلي لار د اوبو څرخ نه دی. اصلي حل دا دی چې په هر ځای کې د کثافاتو له اچولو ډډه وشي او دا کار د ماشومانو د پوهولو له لارې ډېر ښه کېږي. لینکوست هم ورسره موافق دی. زموږ هدف دا دی چې د اوبو څرخ نور ونه کاروو او البته دا کار هغه وخت کېدی شي چې د خلکو عادت بدل شي. که چیرې خلک یوازې کثافات په کثافت دانیو کې واچوي نور نو دې ماشین ته ضرورت نشته. لینکوست وایي د اوبو د دې څرخ بل هدف دا دی چې د بالتیمور بندر په 2020 کال کې د لامبو وهلو لپاره تیار کړي. د نړۍ په هره برخه کې داسې طبیعي ناورینونه رامنځته کیږي چې بې ساري مالي او ځاني تاوانونه رامنځته کوي، خو ساینس پوهان وایي په کافي چمتووالي سره کیدای شي د اغیزو شدت یې کم شي. په دې اړه دا په زړه پورې مطلب وګورئ. د امریکا د متحدو ایالاتونو په کچه ډېر ځله او کله هم په ناڅاپي توګه بډبوکۍ، بحري طوفانونه، سیلابونه، زلزلې او د ځنګلونو د اور په بڼو بېلابېل طبیعي ناورینونه پیښیږي، خو داسې ټکنالوژۍ هم شته چې له دغو افاتو څخه انسانان او د هغوی شتمني خوندي ساتلی شي. د نندارتون مسؤوله کریستانتی برویکس وایي لویې ودانۍ او نور ساختمانونه که چیرې له یو څه انعطاف پذیرۍ سره جوړ شي کولی شي د قوي زلزلې په وړاندې مقاومت وکړي. باید ودانۍ داسې جوړې کړو چې وخوځېږي، څو پوه شو په کوم ځای کې کېدای شي ولویږي او بیا په همدې اساس نورې ودانۍ ډیزاین کړو. د خاصې لحظې په نامه چوکاټ په هغو نقطو کې یو څه حرکت ته اجازه ورکوي چې ګاډر له یو بل سره نښلي. په تهداب کې د ربړ کارول ودانۍ په کنټرول کې ساتي او د لویو ټکانونو جذبونکي د ټکانونو شدت کموي. د فلوریدا ایالت د طوفانونو په نړیوال څیړنیز مرکز کې د باد د دیوال جوړه شوې نمونه ښیي چې یو خاص شمیر بامونه د نورو په پرتله د بډبوکیو او طوفانونو په وړاندې ډېر زیانمنونکي دي. دغه ګنبدې شکله بام په حقیقت کې د هوار او درې کنجي بام په پرتله ډېر مقاومت کولی شي. په هغو سیمو کې چې د قوي بادونو له امله اغېزمنې کېږي، ساینسپوهان د یوې خوندي خونې د لرلو وړاندیز کوي چیرې چې خلک باید د طوفان تر ټولو سختې شېبې تیرې کړي. په امریکا کې ځینې هغه کورونه چې د ساحل او سیندونو په غاړو کې پراته دي د طوفان او سیلابونو د شدت د کمولو لپاره له تیږو او د صدف له پوښونو څخه د موانعو په توګه کار اخلي. It turns out that oyster reefs actually help. دا ثابت شوی چې د صدف پوخونه د چپو د شدت په کمولو کې مرسته کوي او همدارنګه د خاورې د خرابېدو مخه نیسي. برویکس هم دا شنوایي د ساحل په غاړو کې د کورونو د جوړولو پر ځای د پارکونو جوړول غوره کار دی او ارزښتمنې شتمنۍ له خطر څخه ساتي. What that means is trying to keep دا په دې معنی چې د ساحل په غاړه باید څه شیان نه وي چې په اسانۍ سره اور واخلي. د ځینو طبیعي ناورینونو مخه نشي نیول کېدی، خو څېړنې ښیي چې مخکې له مخکې تیاری او پانګونه تر ډېره بریده خوندیتوب رامنځته کولی شي. دا و د دې اونۍ کاروان. هیله ده چې د خپرونې ټول مطلبونه مو د پام وړ ګرځېدلي وي. د خپرونې په وروستیو شېبو کې غواړم یادونه وکړم، موږ د خپرونې د لا ښه والي لپاره ستاسو د وړاندیزونو او نیوکو تمه یو. تاسو د انټرنټ لارې تل کولی شئ زموږ خپرونې په یوټیوب، فیسبوک او د امریکا غږ په ویبپاڼو کې وګورئ او په اړه یې خپل نظر ولیکئ. هیله ده چې راتلونکې جمعه هم په 4 بجو زموږ سره اوسئ. تر بیا، الله مو ماشي.